سیلندی لسره کرا تاسو او مرول راو بم گرزی رو بیرته او دا صاحبون در باندې وین کوم خلک ډیر را تاسو وید نو د سړک سلاندې را تاسو لو دلته خلک ډیر را روان دي نو مرا وګرځې دو بیرته به ځو له خیره سره چې راغلی پر هغه لار به بیرته ځو یو پول دی د سربند سره ډیر کوچنی پول دی دا وخت ډیر رشي پر نیم ساعت کې م چاته نوبت نه ورسېږي نو که هغه باندې واوړو یواره خو له دې خوا کیدای شي ډیر په تکلیف واوړو نو بیا له هغې خوا بیرته مو ډیر وخت راضایع کوي نو بیرته را وګرځېدلو چی ارغنداب شو خوند کوي په دې شپو کې موټرسکل والا ډېر خطرناک دي داسې بې احتیاطه موټرسکلان چلي نو دی راتی اره جمعه په چنای شپ خانه کې ګرسونو ما د ټول مال چې څونه مازګر کیږي رشت غونه زیاتیږي نو اوس رشت ډیر زیات شو
لکه خلق ټول په شور کې سو مخکې خو یا د ګرمۍ له وجې نه راوتله ټوله ناست ول سره هر ځای چې راغلي وو په هغه ځای کې ناست وو او بل مازدیګر سو اکثره یا اوس لمبېږي یا دیکورو ته یا عینومېنې خوا ته ځي نو ځکه ټوله سره په شور کې سو نو مخکې دونه رش نه وو زیات وس ډیر رونې سوي دي ډیر شایسته پاکي سوي دي خوب ورلی خسته سو دا غرمه بیدیږي نو نن مې نه ده پرېښی یم نو بیا یم دي نو پرېوځ دالته پرېوته ده بس دلته پرېوځه چیږې پوټي که صحیح ده Thank you.
څنګه شوکیږه اجوی لاندې شوکیږه چی شي به وکړي که تخپله اوبو ته ور ولوېدې بیا غورځې شوي دلته به یو بیا لاندې شه وسونه د اوبو غاړه ده زویان وایي زه شوکیږم ایسته او بودی وار بشه کیور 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 غوټه بدی کما شجوی ولی ای وار بدی کی غوټه کما کی غوټه دی کما شجوی شوال بدر کی غوټه دی کما ولی مثلاً چوله خلقی دلتا ناشتی ما او زویام را بودلتا او گره با خود پر واخ دو یا او بو پنگاره بکشیم بی دیر پنکی دی ولاله د ډباري ور غورځي زور ته ولاله ما نو د دې هم نن شسا تیر دی دا وکی مې زړه غواړي چې ولم بیژم ډېرې پاکې اوبه دي ښه خوند کوي نو دلته زویا را سره ده نو وته ونه وځي شي شه نو دا خوشاله مې داسمو لکه هغه لري راځي شه وغه هم دا خوشاله دی ځه شنو یو ګړې مو دلته وخت تیر کړي دې ځای به مخ موټر دی هغه په مور راواله راواله شو راواله راواله ورځه ورخه جلا افرین جوی سو کاسو کا به نور مخ ته ولاړ سو
ورسو نو که بیا ډیر ورسو بخینو بیا په دوا پارټه تقسیم کم پارټ 1 او پارټ 2 به کم نو بیا به دواړه وګورئ ان شاء الله دک بابا صاحب خواته به میراده د شواسو خلمر مخامخ دی نو کچیر هغه خواته شواسو بیا نو ولاګ بخیو وش دی چې زکه وسم فوټیج زیات نو مژم بس بیرته د کوتلې مورچې سړک ته را نږدې شوي لا کوم ځای چې را داخل شوي وو له هغه ځایه بیرته هغه ځای ته ځان رسوو نو که چیرې مخ ته ولاړو له خو هغه خوا به هم در باندې ووینو او که نه وو بس نو بیا به بله جمعه راشو له خیره سره موږ او تاسې دې ژوندي یو بیرته سرکاری باغ ته راورسېدلو نن د سرکاری باغ دروازه ده چه کوتل دی دا مخامخ چې موږ اول سر ورته را داخل شو دا هماغه اولنی بازار دی چې دلته اکثره خلک سودا کوي د میلې د ضرورت سامان چې پکار یې که غوښه یې که یخه یې که نور مشروبات کول ډرینک هغه ټول دلته را نیسي دا دوکانونه دي بیرته پر هغه زړه لار باندې را وګرځېدلو ځکه هغه خواته ډېر رش که اوس ولاړم سو د بابا صاحب خواته لاندې شوه سو په هغه ساحه کې ډېر رش نو بیا کېدای شي په اسانۍ را ونه وځو نو د دې جمعې لپاره د غونه ولاګ بس دی اوس هم ولاګ ډېر اوږد سو خدای دې وکړي چې ستاسو خوښ شي او خسته کن نه یي بله جمعه بیا له خیره سره هغې خواته یو منظره وکړو بیرته سوکه سوکه کوتل ته نږدې کېږو نو غواړو چې په دغه کوتل کوتلې مورچې پر لار باندې بیرته شوه سو ولاړ سو عینو مینې ته لکه لمر هم تاسو وینئ چې بلا مازدیګر دی چې څونه ناوخته کېږي بیا دا لارې د غونه رش کېږي لکه میلهوال ټوله راوځي بیا همدا د کوتلې مورچې لاره بند دی هم هغه بل د بابا صاحب د کوتل لاره بند دی هم په چینایي شپخانه سي کومه لاره راوتلې ده هغه ټولې بندې بیا نو بیا مو ځنډې زویه هم راسره ده نن نو هغه هم داسې معلومېږي لکه بیده چې سوله زویه زویا ازویا بيداس ولې جوړې خوب درځې بيداس جوړې بيداس زویام
حل شروع سو آغای آغا سر ده مخبله ده بابا صاحب تر کوتل دا خوش ده دا دیر خوندور ده شایستم ده شده سی پراخم ده سی اکثر وقت ارغنداب ته راځم پر دې لار راځم ځکه دا کوتل ډېر خوند کوي داس ولا ویني مو تر یو بل ولاګه پوری ما تراکی اجازه هر چیرې چې یاست الله په امان شو وخت ولري.